هغه مقصد زمونږ روان بلدیتی انتخابات دي هغې تاسو ته مخکې ملګرو خبره هم وکړه چې هغه زمونږ څه طریقه کار دی په دغه طریقه به مونږ دا الیکشن کوو دا بلدیتی الیکشن به کوو نو د هغې دپاره چې کوم دی زمونږ خو وخت مقرر لا نه دی چې کوم تاریخ باندې به الیکشن کیږي خو د هغې دپاره وخت کم دی وخت معلوم خو نه دی خو وخت کې دومره نشته اعلان به کیږي وخت به پکې دومره نه وي نو موږ خپل تیاری د اوس نه کوو او هغې دپاره زمونږ چې دا کم تاسو نن ملګري راغونډ شوي تقریبا دا زمونږ بلدیتی امیدواران دي کنډیډیټ دي د دې کوم مقصد چې زمونږ دی د دې دپاره تاسو چې دا نن تکلیف کړی او راغلی تاسو ته همدا خبره کیږي چې نن نه تاسو خپل کار شروع کړئ او زمونږ هر یو ویلیج کونسل دا زمونږ یو کلی دی په دې کې سیاسي اثر او یا سیاسي زور او یا قوت نشته په دې کې د ټرانسفارمر او یا د ایم پی او یا د منې طاقت او قوت نشته دا زمونږ د خپل خپلوانو د یاران دوستانو د ګاونډیانو انتخابات دي دې ته به چې کوم دی مونږ ګبراویږو نه ځینې ملګري زمونږ دا شته چې هغه دا خبره کوي چې یاره زه الیکشن نه کوم او دا سخت دی او دا زه نشم کولی نو انشاءالله دا هیڅ سخت الیکشن نه دی دا زمونږ د هغه د سلو یو نیم سلو او یا د دوه سو ووټرانو زمونږ کامیابي ده نو دا ډیره په اسانه سره کیږي نو هغې ته تاسو همت مه بیلئ د اوس نه یو ماحول جوړ کړئ او د خلکو سره رابطې جوړې کړئ د کلي د گاوان الکان مشران د هغې سره کینئ په هغې کې مشورې مو کوئ د خپلو سره چې یاره زه دې کار ته راووتم او تاسو دې کې به ما سره ودرېږئ نو تاسو ځان سره د دې وخت نه داخل په اعتماد کې واخلئ انشاءالله کامیابی به ستاسو وي او انشاءالله کامیابی به د جماعت اسلامي او ستاسو انتخابات ګټل دا بیا زمونږ صوبایي او قومي الیکشن ګټل دي تاسو دا مو وایئ چې ګینې یاره خلکو سړکونه جوړ کړي او د ټرانسفارمر یې ورکړي دي او دا به بیا زمونږ نه الیکشن ګټي انشاءالله چې تاسو دا خپل الیکشن وګټو نو تاسو صوبایي مو ګټو او قومي الیکشن هم انشاءالله تاسو بیا وګټو او کوم عزت چې ستاسو په دې انتخاباتو کې به کم پنډونه تاسو له په لاس راځي انشاءالله هغه د ایم پی ای او د ایم این ای پنډونه به ستاسو په لاس باندې لګي هغه عزت به ستاسو لاس له راځي نو انشاءالله کامیابی به زمونږ خو که تاسو د نن نه کوشش شروع کړو وخت کم دی امیر صاحب به هم خبرې کوي نو تاسو د دې دپاره د نن نه تیاری وکړئ او خپل پروګرام خپل چې کوم دی خپل طریقه کار هر سړی په خپل گاونډ په خپل کلي کې شروع کړئ او خپلې کامیابۍ ته به ځان رسوي انشاءالله او د هغې دپاره چې څه طریقه کاری هغې وخت سره به انشاءالله د هغې دپاره منصوبه بندی هم کوو که هغه په هره طریقه مونږ خپل سیټ حاصلولی انشاءالله د هغې دپاره به مونږ خپلې منصوبه بندی کوو او خپل ملګري به کامیابو.